بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في خيار الرؤيا. دا شرح الوقائي كتاب البيو درس ته او خيار رؤيته مقدم کو په خيار عيب باندې زګه دا خيار عيب نه چدنو قوی دے خیار عیب چدا ضعیف دے اغن نفس حکم منا کولی شی سنگے چی خیار شرط منا گئی نہ تمام دا حکم منا کولی شی سنگے چی خیار ریت گئی بلکہ صرف لزوم منا گئی ڈر کمزور دے. فرمائی صحا شراء مالم یرہو سید شراء داغ سیز چنے ویلی دلے خلاف علی شافعی رحمہ اللہ امام شافعی سے بھی اختلاف دیں. حدیث کی رازی من اشترا شیئا لم یرہو چا چدا سی سیز واغستو چلی دل اینوی فلو الخیار ددد پارب خیار یزار ہاوار گلے چوینی. دا روایت مسند منقول لے مرسل منقول لے او پا مسند کے اگر چه سراویان ضعیف شتا خو مرسل چه دنو زمونگ پنیز بانے دا اللہ معاینی پدے بانے تصریح کرے دا چه بنایا کی چه والمرسل حجتن عندنا مرسل زمونگ پنیز حجت تے دا مرسل دے وعید تے. او دارنگی اغا روایت چې مونږه په قدوره کې او په کنس کې پیش کړو چې عثمان رضی الله عنه زمکه خر سکړه او بسره کې په طلحه ابن عبد الله باندې نو هغه مخسته او دوانو لیدل نه و او خيارم نه طلحه لپاره ثابت شو. نو دا حدیث نن دغه معلومه شو دا اجماع د صحابه ده چې طلحه ابن عبد الله رضی الله عنه مشتری و نو هغه لپاره خيار ثابت شو. ولمشتریه الخیار عندها د مشتری د پاره به په وخت د لیدو کې اختیاری عندها معنا عند الرؤیا الی ان یوجد مبطله تر څو چې مبطل نی موجود شوی. څه معنا مبطل؟ معنا دا ده چې هغه خیار خپل یا په قول باندې باطل کړی نیوی چې په خلی باندې وای او چې زه پر عظیما او یا چې دینو دا سکاری نی کړي چې هغه دلالت پر رضا باندې کوي. نو چې دا نی موجود شوی نو د دې لپاره خیار شته و ان رضی قبلها اگر چې مخ کې دې راضی وو د رؤیت نه او بیا هم چې کله وی ویني او راضی پی نه ویني بیا هم رد کولی شي لګا ٹھیک شو. ای ان رضی قبل الرؤیا کدی مخ کی در رؤیت ناراضیو یکون له حق الفسخ نددد د پار بیام چې د حق د فسخ شتا اذا را اهو هر کله چې ویني. ٹھیک شو. اوس وی ګورا وی فسخ چې د رؤیت نه مخ کیو کی هغه فسخ نافذ ده او بیا په کې رضا نشی راتلی او که رضا تی مخ که خکاره کلا رضا او بیا ولیدو نو بیرد کولی شی آدم رضا اظهار کولی شی نو دا دی پا منز که دا فرق کولی دی دا فسق اولی کولی شی دا رؤیت نو مخ که خوبا کرده چه فسق جایز نوی نو دی دا غی جواب کئی چه دا صدوم را لازم عقد خونه دی کنا عقد غیر لازم دی ار تیمم فسق کی دی شی لیکن نو لو فسخا لیکن که فسخ کو مخ کی درو اتنا ينفذ الفسخ نو فسخ دل تل نافذ دا ولی بحکم انه عقد غیر لازم قرا د دی وجنا چې د دی عقد حکم سره غیر لازم خيار رؤیت خود تمام دا حکم نه مانې ده کنه نو غیر لازم عقد ده. ٹھیک شو. او
حتى لا يجوز اجازته عند الرؤيا نا غفص کې دا سنافذ ده چې یو ځل دې فسخ کو کنه نبیا بچ دې د رؤیت په وخت کې دې ته مونږه اجازه نشو ورکولې ٹھیک شو چې دا دو اغا لا يجوز اجازته عند الرؤيا اغا کدی نافذ کول غواړي نو نشي نافذ کولی بیا ځکه غیر لازم عقد او د فسخ کو نو فسخ په غیر لازم عقد چراغا نو اغا عقد بالکل لبیخ نه ختم کو لا لبائعه د بائع د پاره اختیار نشتا سمانا ای اذا باع شیئا یو شی خرص کو لم يره خود لیدل نه ده لا يكون له الخيار اذا راه د چوي وینې ز ته بس اختیار نه وي او دا مونږ د عثمان رضی الله ترنو او د طلح ابن عبد الله رضی الله ترنو پاغا روایت کی ویل چې صحابه کې جبیر ابن مطعم رضی الله ترنو د ګنش میر صحابه مخ کې د طلح ابن عبد الله په حق کې فیصله وکا چې دا مشتری د ته بخيار وي عثمان رضی اللہ عنہ نے تیری تبائی است پر اختیار نہیں وی و یبتلہ خيار الشرط و یبتلہ باطل خيار یتم و خيار الشرط و خيار شرط سشی باطل تعیبہ و مبیا کے عبرہ پیدا کول زکہ تبائی نہ ضرر دفع کہ کنا داغه ملک نہ چ وطن و سالم ہوا او اوس چې واپس کیږي نو معی به وي نو ولې وته یم چې نه واپس کې نو د دې خيار باطل کو په دې لازم کا و تصرف نو داسې تصرف هم خيار باطل ای لا يفسخ چې پاغي کې فسخ نه راځي تا باندې چا غلام خرص کو تعالی لیدل نو کل اعتاق تا آزاد کو و تدبیر مدبر دے کو په دې کې رجوع نه کیږي او یوجب حقا لغیره یا د بل چا حق پر پوره ثابت شو متعلق شو کل بیع المطلق لک بیع مطلق چدا تبا نما کتاب خرص کو تل لیدل نه ده او تا چې دینو په بیع مطلق باندې په بل چا خرص کو بغیر د خیانه اوس ور پوره د بل چا حق متعلق ده استا خیر چې ساقط نکو کنه بل لار مونږ سره نشتا ٹھیک شو دغه د بل چا حق خرابي ای بدون شرط الخيار بیع مطلق معنی خیر د ور سره کې نه خو اسوی والرهن والاجاره قبل الرؤيه وبعدها یا متابنی اوس چې د خرص کو تاله لیدل نو چاله د پرهن باندې ورکو غاڼه د چسر کې هو والاجاره چاله د کرای باندې ورکو کدا مخ کې درویت نه یو کرست درویت نه ای هاذه تصرفات دا تصرفات چې دي تبطل خيار الرؤيه دا خيار الرؤيه باطلی برابر خبره ده کړو یت نمخ کی او که در رویت نسوی رستوی ځکه دا تصرفات ټول صحیح دي او چې یو ځلې د دې سیاحت ثابت شو اوس دا ته ختمولی نه شي طالب جان دا مخکې د رویت نه یادی او پس ته د رویت نه خو دلیل د رضا دی او ما لا یوجب حقا لغیره او هغه تصرفات چې د بل چا حق ورپورې لا متعلق شوي نه وي لکه بیع بالخيار طالب جان تا باندې ما یو سیس خرص کو تاله لیدل نو تا بل چا باندې په خيار شرط خرص کو ٹھیک شو او مساومه څه ته وایي مساومه دوه خبرې دي دلته یو مساومه وي د خرص ته پاره یو شی چاته مخ کې کول یو مساومه وي د قیمت معلومولو لپاره د قیمت معلومولو والا چې دی دلته نه دی مراد بلکې دلته د خرص ته پاره وړاندې کولو والا مراد دی والهبه بلا تسلیم او چې هبه دې کړي خواواله کړي دي نوي یبتل بعدها بعد الرؤيت دستاغ خيار رؤيت باطلې لا قبلها مخکې نه باطلې ایلا ان هذه التصرفات لا تدل على صريح الرضا دا په صراحتن رضا باندې دلالت نه کوي او هو انما يبتله بعد الرؤيا دستاغ خيار باطلې خو بعد الرؤيت اما التصرفات الاول هر چا غاولنی تصرفات فهي اقوى اغه ډیر قوی ناغي بعد رؤيت او قبل رؤيت دوانه چې خيار باطل ولو لئن بعضها لا يقبل الفسخه تک بعضی پکې داسې مو چې فسخه به قبل ولنا لکه يتاق او تدبيرا
او بعض او جب حق الغير او بعض سرر چې دی نو د بل چا حق متعلق کېدو لکه بیا هغه مطلق فلا یبتلو هغه نشي باطلولی ته فلا یبتلو ځکه چې د بل چا حق ور پورې متعلق شي د بل چا حق چې دی نو دا ته نشي ساقطولی. ته دومره به ډېرې تعریف شوې.